شاعري ولیکي اصل کې شاعري کوم اره شاعري خو ډېر خلک کوي ولکه استاد داسې نو یو د وصال نه وروسته شاعري ده یو مخکې شاعري ده چې کومه د وصال نه وروسته وشي دا شاعري چې کوم دته غمي ځکه چې څوک درنه جدا شي کنه وصال څوک جدا شي بس داسې وګڼه کنه یار دا دغه بس صحیح کنه دا شاعري خو ډېر ګران شعر دی ډېر خاجي دا زړه مې تر مرۍ پورې راډک دی زندګۍ مړ کېږم په ځان باندې مې شک دی زندګۍ حساس یم د ژوند په خوږو هډو پوهه نه شوم دا زړه مې د شیشې غوندې نازک دی زندګۍ مودې کېږي د غم سره یاري ده چې پاله مې سرور د ژوندانه مې چرته ورک دی زندګۍ وحشت مې پرمختیا له په مرۍ ګوتې ښودي حالاتو مې په سر ایښی ټوپک دی زندګۍ پښتون خو په تاریخ کې داسې نه و دا چې دا ولې د خپل ځانه بې درک دی زندګۍ او عبید ملنګه منمه چې خدای روزي رسان دی بیا ولې د معاش تمه سټک دی زندګۍ او بل چیرته بغیر له تانه زندگی زمانه چرته کېده بغیر له تانه زندگی زمانه چرته کېده دا بې جانانه زندگی زمانه چرته کېده هغه خو ته وې چې د مینې د مسلک منکر وي دا بې ایمانه زندگی زمانه چرته کېده او زهر مې ځکه اوس کسیبه لا علاج ومه یا مسلمانه زندگی زمانه چرته کېده زهر مې ځکه اوس کسیبه لا علاج ومه یا مسلمانه زندگی زمانه چرته کېده د خپله وسه زه د قام په هر یو غم شریکم له دې ارمانه زندگی زمانه چرته کېده ناموس مې هم د محافظ په لاس بربند شولو دا ناتوانه زندگی زمانه چرته کېده هغې وی ما هم د وختونو غلامي زغمله یا بې جانه زندگی زمانه چرته کېده یم بې ګوره بې کفنه یم لاش یم لاوارثه بې وطنه یم لاش یم ستا په غېږ کې چا وجلی یم وطنه جدا شوی د خپل تنه یم لاش یم زه خو ستا د ښایستونو وران تصویر یم لکه ستا غوندې وطنه یمه لاش یم ستا فراق زه ډېر پخوا یم وجلی زه لا هغسې تر ننه یم لاش یم د ملنګ باغي احساسه ما به مړ کړي د نیم مړ وجود دننه یم لاش یم ډېر ښه وایي تل را په شا ستا د یادونو بلاګانې دي بس په ژوند تل را په شا ستا د یادونو بلاګانې دي بس په تن کې پاتې مې پشمار یو څو ساګانې دي بس زما په ذهن کې د مینې مقام سر خوړلی زړه کې مې اوسې څو ناکامه ارزوګانې دي بس زما په ښار کې به د ژوند په خوند څوک څه پوهه شي چې پکې پاتې د مظلومو جړاګانې دي بس او ته خو واده شوې ته زما د ژوند څه خبر شوې ته خو واده شوې ته زما د ژوند څه خبر شوې د جدایۍ لمحه لمحه دې سزاګانې دي بس او ما پرې خپل ژوند تاله واله کړو په ځان پوه نه شوم یو څو ناترسه څو کاپیرې سوداګانې دي بس او ملنګه لاړې او د ژوند په لار یوازې شولې ملنګه لاړې او د ژوند په لار یوازې شولې په ارمانونو مې والله ماتې ملاګانې دي بس د احساس په زولنو کې یو تباه قیدي یم زه د سماج د سترګو هغسې پناه قیدي یم په چپه خوله باندې د وخت د جبر زهر څکمه لکه سقراط یو بې زبانه بې ګناه قیدي یم زاهده دواړه د یوې کښتۍ ماړکیان یو ګورې زه هم د چا په محبت کې لکه ستا قیدي یم زاهده دواړه د یوې کښتۍ ماړکیان یو ګورې زه هم د چا په محبت کې لکه ستا قیدي یم لویه ګناه مې د ولس د بقا راز دی سیبا زه د پښتون وطن اتل یم ناروا قیدي یم په تصور کې طبیب نه ملم ملا منمه هلن کې زه په حقیقت کې د وبا قیدي یم زه به د ژوند د فواحشو بیخي ډډه کوم زه مسلمان یم چې زه په دنیا قیدي یم عبید ملنګه د خپل ذات دننه داسې قید یم لکه د ژوند په حادثو کې ناشنا قیدي یم حاجي مم څه ده بس دی لکه ورسره سوا وکړه که ناسې ناسې واه واه ورته کوم واه واه